أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المائدة بلند سورة طيبة سورة العقود ربطن داري آلته يدد ظلمون ذکر کړه. دې صورت کې والله دې نور مظالم ذکر کی خاص کر په تحلیل او تحریم. یو شی بدین نو بس بدین به جوړ کې. دویم سورہ بقرہ کې الله رد کې به يهود باندې، سورہ عمران کې الله رد کې بن سوارو باندې، سورہ نساء کې الله رد کې پر عرب جاهلانو مشرکینو. دې صورت کې الله اوس خطاب ذکر کې مؤمنانو لا شي اے ایمان والو ساسو د ایمان مطالبه را داور سورۃ سره مقصد الامر بإيفاء العقود. سمره لوزنه چې الله تاسو له کړی لري قران او سنت کې الله دا ګوره پوره کوي کنه. اسنه چې ظاهري وي مونږه منو به څه انکار وکړي. ولا سلام ان شدي کې شو بابونه دي. اول باب کې خاص کر داوا ذکر کوي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الذين امنوا ايمانا له فرواله وكي بالعقود بدل وسن باندې کم لوس کم چې قران او سنت کې الله بیان کړی دي. یو عقود دی بل عهود، یو خاص دی بل عام. عهود عام دي دلته عبارت دی منها یو عقد پر عقدونه کې داري. وحلت الله جائز کړی شوی دی لكم تاسو له بهیمه الانعام چار په الا ما یتلا علیکم مگر هغه چې تلاوت کې دي شي پتا سو. بهیمه کې معنا ده نه خبر وا الانعام چار په هغه حیوان چې خبرې نشي کولای کنه ګډه بزیر وغیرہ دا الله تاسو له حلال دي. الا ما یتلا علیکم مگر چې کوم تاسو باندې تلاوت کې دي شي غیر دا منسوبه بنا بر استثناء. بهیمه الانعام دې شامل کړي به استثناء معنا د استثناء په غیر متصل که شامل نشي به منقطع. دیم قول بعض علماء ذکر کړي دا خبر د پاره د کون دي. ابن مالک الفیه کې بیره مسله ذکر کړي چې کله کله اكون سره د اسم نه ختميږي دا خبر د په ځبانه ودرېږي. دا قول بیراجه هم دی. معنا د سره دا څاروي تاسو را حلال دي خو چې کله تاسو په احرام کې وي موقت الله به حرام دي. عقد دی کنه دی باندې به کوي عمل ودش على الله چې نشي حلال اون کې دی قال را وان تم حرم وي تاسو په احرام کې ان الله يحكم ما يريد يقينا الله فیصله کوي کوم شو غواړي. دي جنو سوز بل عقد د اسلام د دین دنه خو بیزتی الله یې کوي. ما حج دی بیت الله لري حجاج دی وغیرہ دا بټول توتیر تمهید د پاره د ورسنی مقصد. یا ایها الذین آمنوا ایمان والو بیزتی مکوئ شاعر الله د الله د دین دنه خو مخکې موږ دا ویل سورې بقره کې دار چا نخري کنه د يهودو نه خزان د هندوانو ځان لا سکانو ځان لا نسوارو ځان لا د مؤمن نه خزان لا. شیخ الاسلام ابن تیمیه فرمایي شاعر الله کې درې خبرې ضروری دي. یو دا چې دانه مقرر کړی الله دی. دویم درې کیفیت هم الله معلوم کړی. دریم چې کوم شی د الله مراد دې زموږ په ایمان دی کمه چې ته بری کنه کوي. ولا الشهر الحرام او نبی عزت کوي دا هغه مشه عزت اوس باخره وکنه. بقره کې ویلی وو چې نه منسوخ دی لیکن راجع قول دا چې نو وسم د عزت باقی دی. نبی صلی الله علیه وسلم چې وفات کیږي حجۃ الوداع کې تقریر کوي کنه دې مشه د حرمت. ولا الحج یونا سروي چروان کړی دی اجنو ځان سره اجلا د پاره د قرباني. ولا القلائد یونا هغه سروي شغاړه کې غاړه کی دي چې خلک یو پیژن چې دا حرم روان د دې بیزتی الله یې مکوي. او نه هغه انسانان چې قصد کړي الله یې کور د بیت الله حرام لا البيت الحرام دا حج سره بل الله بیزتی نه کوي ځکه دا الله ملواني دي ضيوف الرحمن. سوال لري چې دې سبا حج د ولي شي يبتغون الله ولټي فضل من ربهم درف د دوینا او رسامندې دین باندې چل الله راځي. د الله درزار پر ډېر اسباب حدیث ترمذی کې راځي مسواک خاص کر کوشش د الله رضا اخلاص. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د خوراک څخه نو الحمدلله ویل منځ کول زکات ورکول
د مور په رضا د الله رضا د مخلوق پر رضا باندې مقدم کول علم د قران او سنت دعا کول خاص کر روشي نیول رضیت بالله ربنا دعا ویل الکلمه الصالحه نه کلمه ویلا جهاد کول د مؤمنانو خوشالي دا ټول په دې کې داخل دي واذا حللتم الله شکل مزان حلال کې فساد هوګه کار چې حرام حرام ملر کو راځي امر شی بابي دي و ساده ګور کوي چونکی صلح حدیبیه کې د نبی صلی الله علیه وسلم د سوال سوملګری دي خلکو من کړي ونن لزر مجاهدین را حرام لا زبیر ابن عوام دی او خالد ابن ولید دی ابو عبیده ابن جراح دی د قومندانان او سعد دی الله رب العزت ادب ورکي چې هغه زړه دښمنی ورته تاسو باعث دین شي چې اسلام نه داخلك منع کوي دوی وکړه پرې دین اور دی لا جرمنه کې معنا تیزي تیز دین کې تاسو لا دښمنی دی قوم ان په دی وجه چې تاسو بن کړي یعنی المسجد الحرام د مسجد الحرام نه ان تعتدوا چې وګه تجاوز دا منع کوي نسوک الله وتعاونوا على البر والتقوى کوم کوي دی بل سره پنه کې او تقوا باندې بیر معنا مامورات تقوا معنا منهیات مامورات کې دی بل سره کوم کوي منهیات کې دی بل منواله کوي کنه یا حقوق د الله حقوق د بندا ولا تعاونوا يبل سره کوم کوي على الاسم والعدوان فاغ غنا باندې او د قشام تجاوز اثم معنا د الله حق طرف عدوان دا معنا د مخلوق واتقوا الله الله نو ويریږي ان الله يقينا الله تعالی چې شدید العقاب او سخت عذاب ولادم يرد الله نه پکار ده ورسات بیان د محرمات سوره بقره سوره نحل سوره انعام سوره مائده سوره ور سورته کې دا مضمون راشي دوی ویل چې دا حلال دی دا حلال دی دا نو اخر څه شي حرام دی آیات کې الله جواب کوي جواب حاصل لري راشي چې بټول دنیو کې تاسو له کوم حرام حرمت معنا حرام کړی شوی دی حرامون کې الله دی حرام کړی شوی دی علیکم المیتۃ بتاسو باندې مردار میته معنا مردار میته غیر الله په نامه حلال شي میته معنا حرام والدم ودقشان من مسفوحا شیخ الاسلام ابن تیمیه فرمایي ودا څنګه حرام دي چې دا مجرا شیطان دی ابلیس پر ځبانه ګرځي دویم د تیوال هم دا ثابت کړی دا چې دې کې ډېر جراثیم دي د وینې سره وځي خو هغه وینې چې بهيږي آیات دلیل په دې کوم وینې چې غیر مسفوح حرامانه ټینګه جګر تورې وغیرہ دا به حلال ولحم الخنزير او دا وخر خنزير دا به ټول حرام دي وغیر مقام کې ذکر کړه کې جزء اشرف انسان کې د استوب راځي د قشنور بیماری نمرضی خاص کر د معدې تکلیف د جګر اهل المودی باندې مستقل لیکل کړي دي شاویر دي چې نه د دې د وکتر پاره د سپلای ګندول استعمالي کې بس الله مطلق ویل حرام وما احل واسر وش پای باندې आवाज وکړي چې غیر الله د الله نشوار بل چر پاره آیات کې ټول تفسیر مخې ویل شوی لغیر الله معنی اسم غیر الله تقرب د پاره د الله نه سوابل چاره آمد شویل والمنخرقه هغه چې مریخ پکړې شوی دا څه مطلب غواغوې دی تاو شوی دی استمري بندره ته چراله مردار ده الله دا مخره دویم د چین والا اکثره خلک دي تاسو به تجربه سره کتلې می هغه یې سروي مریخ پکې مرداري کې وینه مسپوه ونو سي نه ورسې به دا خوري الله دا حرام دی ناروا ده والموقوزه واغه شاغه مری ټکولې شوی دا دم چینن کې ټکې سیملې بس په شټکو باندې ورته و ټکې خطیب شیبنی آیات په تشریح دالی کې وې دې دا خبره معلومه شو بندوق کم چې رئیس باندې کم شی لګي ګام ګور مردار دی مرغې ټیک دا چې پرې وتا ژوندې وتا حلال کړه دا به جایز او ته شورله مردار نه دا ناروا زکه دا په دې شکل باندې مړه ده تیرواله باندې وینه ده مړه او هغه چې را غړې دي د غره د سرنا چې له بره د غر سر کې ګرځي لاندې را پرې وته ګډه بسره والنتيحه يوبل پر قرباني والي وما اكل السبع هغه چې خوراک کړي دي له درندگانو الا ما مگر هغه چې تاسو حلال کړل الا ما ذکرتم د شیسا دې ما قبلنا مری خبره مری ټکولې شوی د غره را غورځېدلې
پخکر باندې وال شوی درنده خړلې لیکن ته چورلې هغه ژوندې و چاړه دې بشراوا حلال ذکر الله دا حلال ده دیو جن شیخ الاسلام ابن حزم رحمه الله محلا کې لیکي کله ژوندې سروي نشه کوم شی غسل شو حرام دي ام ناروا له ابو خرینا چاویل شي الا ما زکیتم استثناء ما وحل لغیر الله نه ده چې کوم نظر د غیر الله په نامه باندې شي به ته حلال کې دا به جایز دي دا ناروا ځکه دا تحریف دی دا به ابن باس به خپل فتوا را خو لیکن دا کمزوري ده اگر قوي عالم ولې نه دي فتح المجید یو سره شپږ نمبر صفحه کې لیکي چې کوم یو نظر د غیر الله په نامه باندې کې خود لري شو چونکه حلال نشي به ورسته تعالی کې دا به تعالی حلال دل پیر وای دا اور ابن مسعود الثقفي چې نبی صلی الله علیه وسلم ورته ویلی وو دا سره خرج کو خرج کې ورکا درې جواب علماء کړی دی بلکې څلور یو دا چې دا حکم د آیات نه خلاف دا غیر الله په نامه دی دوی حسن بصری داغه نه چاته پوښتنه کې دا ګډې مبارک چې شی ور باندې حلال شي استعمال جایز ده کنه ناروا درې عائشہ رضی الله عنها روایت موږ ذکر کړو بل درې قیاس پای باندې څنګه ناروا دي هغه حکم د غنیمت دی د جهاد تا خو نظر د غیر الله دی نو معنا کدا ساروی موالال کړه به تاسو جایز دي وما ذبحوا مفسرین به وایي چې کله حلال شي وینه تیروان شو دا په او خو دې به دا حلال دې کې دواړه شرطونه منتفی بیان روا وما ذبحوا واغش حلال کړي شي به درګاونو باندې در پلاني چې دنا سجري د پلاني چې خوب کړي ملا سي کړي حدیث کې راځي کنه صحابه پوښتنه وکړه یا رسول الله او حلال کو چا غنا سما سویدانه د کړي ونه یو حلال کړي درګاونو کې یو اسنام چې ابوتان شکلونه جوړې دي شکل مکل نه وان تستقسموا بالله چې تاسو تقسیمو کې بل ازنام په دغه شو باندې ابن جرير لیکلي د هبل اولاد منات وغیرہ اې دې پرې خوا کې درې ویغه شو دوی به شکل یو کار کوي بدفالي بنول کې مسلمانان چې استخاره کوي نیک پالي آل تبلاړ یو غشه بیره واسو لیکلي بو امرني ربي لحان ربي لکل اختیار چې امر ټکي براغلو نه به کار کوو نه نه چې راغلو نه به نه کوو لکل اختیار کې به د اختیارو خودي بچ کړه د خپل نیو د دې من جاور دې غیر الله په نامه باندې کمال کې خودو الله دا ګور حرام دی ټول دینونو کې دین ځان ساتي قرطبی کې دې کې د لاټري مسله خاص کر د جواری دې شرط مسله دا ټول به داخل دي لو بره پای باندې شرط ولي کړي شي بیا اخر کې اگر واخص شي خوراک پیوشي دا نه روا ذالکم الله داتا سیم فسقن بی دین دا الیوم ان شی نو مې د شوی د الذین هغه انسانان چې کفر کړي لري من دینکم معنا من افتال دینکم دغه دوه قول دي یو دا معنا چې تاسو دین نورت کولی نشي ویم تاسو خپل دین اړولې نشي فلا تخشوهم الله یې مېریږي د دین او زمانه یې راوکې الیوم ان شی ما پورا کړي لکم تاسو دین تاسو واتمم تدا منا تمام کړي مې علیکم تاسو نعمت خپل شیخ الاسلام ابن تیمیہ ابن قیم مولا قاری ټول وایي چې دین د اسلام کمنو کیفن کامل او تمام دي هر څه قران او سنت کې موجود دي رد پاغ انسانانو چې خلکو لزین کې دا خبره وراجو چې ګور ډېر خبره په قران او سنت کې نشته نه الله کامل دی پورا دی الله آیات باندې سوال دی ولی مخکې د صحابه په ناقص دین باندې عمل کو جواب مخکې احتمال د دیو چې کې دې آیات منسوخ شو غیر منسوخ او چې کله دا آیات راغې نو بس د احتمال ارڅ ختم یو اته ورځ به نبی صلی الله علیه وسلم دین ورسره وفات شو عمر رضی الله عنه اخر کې ویلو کنه دې آیات مبارک یو موږ جشن جوړو دا خبر نه دا رپی پورس په ډګر د جمعې پورس باندې دا نازل شوې دینه بل خوشالي کومه ما غره کړی دی لکم الاسلام تاسو الاسلام دین د اسلام باندې مزام پیژنئ وسوي د امر کې شوینا کتور د غیر شدلوږي په حالات کې خبري شي حال چې ګناه له اعلان نه کې استعمال ولې شي فمن استرا استراف د قسمه چاره بسر باندې استا کې خو د شدا اخره کې نیوښنم دی یو وګي فمن استرا الله سوچ محتاج په لوګه کې په دې حال چې نیو اعلان کوونکې ریس من ګناه اعلی نو فإن الله غفور رحیم یقینا الله بخون کې مهربان دی کمه چې ته دا نو ش الله ما پرکم وراک کړی کم شي شوی دی ورسات اوس باندې نورو هغه شی چې دې په ځان حرام کړی او حلال و
يسالونك عن عقلبت پوش کې استانا ماذا احل لهم چې کوم حلال کړی شوی دوی لا نقول ورته وایا احل لكم الطيبات حلال کړی شوی تاسو مزیدار سوګه طيبات نه مراد حلال سوګه طيبات دا معنی تبيتي منی طيبات دا معنی د بدن نمو پکې راځي طيبات دا معنی چې عقل نه خرابوي وما عبارت پټ دی کار د هغه څو چې تاسو تعلیم ورکړی دی من الجوارح دا کاری کوونکو شیخ کار کوونکو شیانو نه تعلیم دی ورکړی من الجوارح ویلي دې کې معنا د کسب ده امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې جرح معنا پکې مراد ده دا شی به کار زخمی کیو طالب راوړي په دې شال چې تاسو ورلېږئ دی لرا تعلمونهن معنا تعلیم هم دی لور کړی مما را غسنا چې کوم تاسو الله درکړي دې تاکیدن ویلي مفسرین جواب کې ودی کې اشاره ده لګل بم صاحب امري راتل بم صاحب امري چې کله لګل بل سپه بوسره یمنا الته به زخمی کړي هم نه روغ وتعالى راوړي کم از کم درې کړ دې بل ټرین قرباني کړي دا ټول قیدات په دې کې مراد دي غین ورسه به تعلیم مراد شاهین دی او کاغذ په له قبل له قبل وکلو خری مما راسنا چې دې من کړي علیکم متاسو واسکو یاد کې نوم د الله علی پدوم یې څه مطلب دغه درې توجیهات دي واسکو یاد کې نوم د الله په دمانه شکل لريږي په دې شرط جبل سپه بنی لاړ دیم واسکو یاد کې نوم د الله په وخت د سبا کې دریم واسکو یاد کې نوم د الله چې کړي خوري خو دې څه بنوي چې بسم الله الرحمن الرحیم بعض خلک چې خوراک کوي بسم الله الرحمن الرحیم نه نفس بسم الله راغلي حدیث کې دې بسم الله تر چې ډوړې راکینه بس بسم الله وایا پوره تکمیل به کې نشته ځانه شیخ نه جوړای واتقوا الله تعالی نو ویریږي ان الله سريع الحساب یقینا الله سريع الحساب ولعلم لس بجو پورې ماس پکې پورې بار څه ختم کی علي رضی الله عنه چې پوښتنه وکړه ودا خو ډیر مخلوقات دي ټول سره به حساب څنګه کیږي هغه عجیب جواب وکړو ویل کڅنګ په دې و ورځ باندې دې ټول مخلوق لا جدا جدا حالات کې ډوډۍ ورکي خو حساب هم د شي کوي کنه الله او ډیر اوچت زور ور دي دي جنو ورسره بیان د نورو محللاتو اليوم الله ننشر وحل لكم حلال کړی شوی تاسو مزیدار طيبات معنا مزیدار شینا وطعام الذين وذبائح دا چې اوتل کتاب شو ورکړی شوی کتاب حل لكم دا تاسو حلال دی او تاسو طعام غویلا مفسرین وایي چې مراد دینه ذبائح اهلی کتاب ذبیحه کړی زمون طعام ایله حلال دی نو څه مطلب دا خو کار حلال دی دی اوس شک نشته مفسرین وایي په دې باندې راوړو چې حدیث کې راځي ستا طعام دی نو خو مگر متقی شړي ایزمون طعام اهلی کتاب له جایز نه جایز جایز دی والمحصنات الله پاک دامن من المؤمنات ايدي مؤمنون او دغه شان پاک دامن من الذين دعا چانه اوتل کتاب شو ورکړی شوی کتاب ساسو وړاندې اسی رکھه پاک دامن پر نکاح کا دیم د اهل کتاب سره نکاح الله یو کا پاک دامن آیات کې بیان لمه مسله ده سوره بقره کې الله مشرکان سره نکاح منع کړی دلته حلال مفسرین جواب کې چې آیات مجمل او زیات ته تشریح وکړه امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي والمحصنات مراد پاک دامن را اصل ده پاک دامن شي نه به برابر خبره کاسلی کې مين زبر تعالی جائز ځکه دې کې پاک دامنی صفات راغی امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې محصنات کې دا معنا وروته د وینځي د اهل کتاب سره نکاح نه روا عبد الله ابن عباس نقل لي هغه چا سره بناروي چې حربي ذکر دې د وجل امر الله کړی شیعاګان وي د ټولو سره حرام ده دلیل استدلال کې به باز علماء آیات ذکر کوي سوره بقره کې دویم عمر عبد الله ابن عمر هغه منع کوله جواب داري صاحب د مقصود غالبا پنځم جلد 50 نمبر صفحه ابن حمام فتح القدیر کې کتاب الاسار دې ټول کې ویل دي چې منع د عمر او د عبد الله ابن عمر هغه کراهیت معنا ده څنګه چې ټول خلک توجود لرونی کی چمدان کونه به کې ول څه به نه کوي بل تر باندې بجینا ځکه دوی چې کوم شرک دي دوی لا شرک دوی وینه دوی توحید عقیده ورته وایي سوال پیدا شي سره د نکاح ول حلال دا نرمي دی په نسبت سره نور کافرانو لرا نو کې دي چې زر اثر والی الله دا جایز ده و اذا پاتم چې ورکړي تاسو دوی لرا مہرونه دوی اجرهن معنا مہرونه محسنین الله پاک
وعده به کوي بنه د پاک دامن نه به هغه ظاهري ګناه کوونکې ولا متخذي اخدان نه به نه کې پټو یاران لرا ومن یکفر سرجات سوال چې ار کړه د کتاب سره نکاح جایز خو دین معلومه شو چې دغه دین به حق دین دی نه الله دین برباد دی د اسلام نو رسې يهودیت نصرانیت ختم ومن یکفر شاش انکار کو بالایمان شاش کفر وکي بالایمان په مقابل ایمان کې کفر واغسو یقینا برباد عمل لرا وهو في الاخره من الخاسرين او په اخرت کې تاوانانو دي جنو سوز بل امر بل عقد او دس الله یې کول څلور اندامونه به ذکر کی د ټول بدن منزل خضوع غواړي ګرانه ده دي څلور منزل بس مې غسل دي یا ایها الذين امنوا رب دار مرکباتنی پاکواله ذکر شو ظاهری اے د ایمان والو اذا قمتم شکل ودری دی الى الصلاه منزلان فاغسلوا وجوهكم من سيد اخفل مخنا کله چې ودری غو د سپکو مخکې بینه کوم نه ازارت تل القيامه مخکې نه وکا کزما ودش بیا مکم نا وانتم چوي تاسو بیا ودس او دس مچین خیر دی فاغسلوا من سيد مخنا خپل ويديكم دا خپل لاسونه تر دې څنګه پورې او مسو کې په خپل سرونو باندې احناف څلور مې سبب بولی شافعي کم اس کم درې وکړو امام مالک امام المدینه هغه ټول سر ظاهر د قران نه معلومیږي معنا ټول سر مسکول دا فرض دي په همي زي الکعبین تر دې خنګورو پورې دلته بل قرات راغلی وارجو لیکم شګانو یاد دلیل به چې مسب قرباني کوي دو جواب لري یو قرات دارجلم راغلی بل دارجل په دوړ باندې تطبیق داري چې کله جراب او موزونه به مسکا چې نه به وینځه دی باندې چې کم جر به راغلی دی ویل شي جر له اجل جار اصلي دعته د باغر اوس باندې وجوه باندې وڅ سره په سفر باندې دی وبنشتا وین کنتم الله کوي تاسو به حالت جنابت کې ځان پاک کړئ کته کې دی ویلې او ټیک دروشه کې بدومره چخلو د اپو سبب به ترخه کینا وین کنتم کوي تاسو نه جوړا والا سفرین یو په سفر او جاء راغي او قسم منکم ساسو من الغایت اندراین طرف د کندنا ال دې ضرورت پوره کړي شربینی بیاری کې د آیات تشریح کی من الغایت د یوري د انسان د تکبر د ختموال د پاره شو انسان تلاړ د کندره څخه نه خارج شو ګندګي ټول لوي کوي بعض انسانان ډډ روان دي په حقیقت وګوره او لامستم النساء ومسکړي دا زنانا لمس کې دوه قول دي یو لاس لګول یو کې نه دي جما لاس لګول باندې او د سماتي شرط بغیر چې بغیر د حائل نه باز علماء لیکي او په شهوت باندې نفس لاس لګول باندې به ماته دلنا دلته کې نه دي جما نه ده فلم تجدوا الله یمن من کړه مانو به سب کوشش وکړي فتیممون خصوږي سویدن طیبن خاور پاک لرا طریقې دانه چې مسکه به وجوه کوم د خپل مخونه او لاسونه منو د دینه ته معنا لغوي اصطلاحي مخکې ویلو طهارت ضروري ده مطلقه څو ضربې راجع قول چې و ضربه الله سم تر دې رسغان مړون پوري پروي د عمار منو لفظ کې اشاره ده چې کم اس کم ساده لاس پورې بخاور ګور دین نه خلی رد په انسانانو باندې چې په صادر باندې تیمم وي ټیک ده کچیر د ګرد خار باندې پرتی به جواز لري وش پیدا بیانې ما يريد الله ان غواړي الله تعالی یجعل علیکم چوغرځي پتا سو باندې تنگسیا ولکن يريد الله غواړي چې پاکي تاسو پوره کی نعمت علیکم پتا سو لعلکم تشکرون دې پاره چې الله شکر وباسئ به کله دانا چې آیاتو د تیمم پیدا د ابوبکر د خاندان برکات د اوشید پر روایت باندې د مخ ټول ویل شي بقره کې ورسات کې بیان دي شکر الله وباسئ واشکریات کې نعمت الله علیکم بتاسو ذکر او شکر د دوړې معنا ان عمل کراولې لو زال الذي عاش پوخلو تاسو سره کړي رې اس قلتم چې ویل تاسو سمینا موږ دا خبر مو منلا واتقوا الله دلنا نو ویریږي ان الله علیم بذات الصدور یقینا الله په دې په خوندان د شنو باندې دي جنو استاد بیان دي کې چې همیشه الله دې انصاف نه وکړاله همیشه یا ایها الذين امنوا اے د ایمان والو کون شی اهتمام کوونکی لله الله لرا شهدا په دې شان چې ګوي کوي بل قسم انصاف اهتمام مکوي د قیام په شله کې اسلام راشدي کې معنا د اهتمام تیز دیني کې تاسو له دښمنی دی قوم علا په دې خبر باندې شی عادلونه کوي بلکې اعدلوا عدل کوي هو اقرب للتقوا دا ډیر نشي تقوا لرا
زړی دشمنی الله تاسو راتیز نکي چې به درنو شي به انصافي واتقوا الله الله نو ویریږي یقینا الله خبردار دی په هغه عمل چې تاسو کوي زونو پرازونو پیری ورسات کی بشارت وعد الله الذين الله وعد کړه چې اسره چې ایمان راوړي وعمل الصالحات او عمل کړي د قران او سنت برابر لو مغفرت دی لبخنه دا واجر عظیم او ډیر لوی اجر قتاده سے فرمایي اجر عظیم مراد جنت دی کله چې انسان عقیده توحید دی عمل د نبی سنت برابر دی دوا د دې چې انسان ځکه کم جری الله جنت دی دا به جنت ته بوزي جنتی به دا ورسای کی تخفیف سویتری کی کنه چې قران کې عادت داري دشمن لچیر اور کې دوست زیره بالعکس کوي کله کله اتقان کې دا معنی ذکر کړی دا والذین انسانان کفروا شکر کړي دي وکذبوا بیااتنا وتکذیب کړي زموږ د آیاتونو قران او سنت نه مني کذبوا بیااتنا معنا معجزات د انبیانو نه مني کذبوا بیااتنا دا معنا هم دا قدرت د الله نه مني اولئک الله د انسانان چې اصحاب الجحیم جحیم معنا جهنم ولادي ورسا کې بیان دی بل نعمت آیت کې د تفسیر دی التنعیم د غرض خو انس خلق را نبی صلی الله علیه وسلم ژوندۍ ونیول څوک سره له دې به چې کېدا یو اتیا ځوانان وو هغه د مذاکرات ناکامول غوښتل کول محمد بن مسلمه د نبی صلی الله علیه وسلم د څوکیدارانو مشر هغه د ټول لاس لري ونیول نبی له شراو سن بس الله رب پرې خور شو ذکر خراب نشي الله څومره لوی نعمت ده یا ایها الذین آمنوا ایمانوا علاو اذکر یاد کی نعمت الله علیکم بتاسو اس هم پاتیم چې قصوږي قوم ان یبسطوا شهود کی الیکم تاسو لا ایدیهم دا خپل سنا نو بند کړو لاسونه دا غوی الله انکم ساسنا بند کړه کنه الله نو ویریږي خاص په الله ځان سپاری مؤمنان مؤمن انسان په الله ځان سپاری توکل لا معنا تفیض الامور الى الله تعالی ثقه بحسن تدبیره اسباب استعمال کې نو ټول اعتماد په الله باندې کوي دي جنونو سوچته بني اسرائیل او قباحت بیانې مقصد به موږ لري راځه کنز المال دریم جلد کې راغلی د عمر رضی الله عنه نقلو چې ټیه تشکری خو الله د يهود نه سوارو کوي ګوره مراد مونږ یو اسباب د قران به خاص لیکن حکم عام دی ولقد اخذ الله يقينا الله تعالی اخذ او پوخ لو زمن اسرائیل میثاق سمانا خازن لکی العهد المؤكد بالیمین قسم باندې مضبوط لوسه وبعثنا من مقرر کړي د دوی نه غدولس نقيبا مشران وقال الله يا الله تعالی اني معكم زستاسرم دلته کې مراد مایت خاصه مکه سیرت درس کې ویل شو د الله مایت اپ منظر راځي په زکات قرض احسن د نبی په اتباع اخلاص تقوا باندې تزکیه باندې صبر باندې مراد د مایت خاصه یعنی کومک زما تاسو سره دی وکلا شرط پکې دا دی لئن اقمتم الصلاه کشرت مو درول منس اقامت الصلاه من منظم همیشه کې وختین کې په معنا مزام پوهه کې د نبی تابعداري مو پکې وکړه وقت د مازمو پیژندو زید مازمو پیژندو خوشو مو پکې وکړه واتیتم الزکات ورمکو زکات وامنتم ایمان مراود زما پر رسولانو ملګرتو مو کو دوی واقرضتم الله وقرض مور کې الله تعالی قرض کې حصہ سوره بقره کې د قرض حسنه غل شرطونه و د ابو دحداح هغه روایت موږ ذکر کړو د امام محمد ناصر الدین البانی پر روایت الصحیحین چې نبی صلی الله علیه وسلم ویل کنه مال الله قرض حسن ورکی پاک کله ویل وځي حدیث کې راځي د دې بچو په لاسونو دی جیبونو کې کجوري ونی استاکه ته واغستي چې قرض حسن کې نقصان نه نشي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي جنت کې کومې کجوري الله تعالی انتخاب کړی دي اوس مې د شدا غونچکونه ډک حلال مال به تنگول به کې نه د ثواب به دوی مفادات بنئ اې دې مومن حق په ځان باندې غني دا غره به عزت لپاره ودان ور کوي وغيرها اې دې پیر سره لو كفر الناس بورشهم ساسو غناونه او داخل بم کوم جنات باغون لرا فردوس ذکر شي مراد کجورو باغ دی جنات معنا د ګورانو تجربه یې کې من تحت عدائل نورنا تحت القصور تحت الاشجار اغه نورنا سوره محمد 15 کې برائش فمن كفر شاش انکار کو دین نور سمنکم ساسنا فقد ضل یقینا دا گمراه سوا سبیل دنی غرار اضافت د صفت موصوف لا
السبيل المستبيا چیرې ویل شي اسلام ورسات الله سيدين اور قباحت بیانې وبما نقص معنا فبنقصهم پس په سبب د ماتوالي دي اغلو سن لرا لعنت من خدای باندې ویلې وجعلناهم غرزول سن دي الله اکلک قرطبی مالک مدینه نه نقل کړي الله په عذابونو کې لوی عذاب دار شي انسان د الله اکلک دا خطرناک عذاب دی نرمي کې په دې یتیم سره بس کا معاملہ ذکر قران کې نسل يحرفون دي لو سورې اثر مرتبه لك والد زړه کلک شو الله نتیجه دا شو تحریف وکي الله وي خو ذول ذا کلمه مواجه دخلوا زيننا لفظي ومعنوي یا دې وسه اسم ما دا اسنا چې دوی په یاد اشور کړی شوی توحید وشوي دا خو ځان کارونه لري هر وخت کې يهود اسلام په خلاف تحریک شروع کړي خیانت نه الله تخبرېږي ولا تسالو همیشه تخبرېږي علی خائنتن په خیانت دوینا الا قليلا منهم مگر کم دوینا بکنه کو دوی له مختی واړه وسپدا من خفغان کارکا مجلس کې سره کینه ما دې معلومات وشي یقینا ان الله تعالی من کید نه کانو سره محسنین دامن عمل کید الله لپاره